زما کوشش دا دی چې زه د پښتونخوا هغه ستوري هغه لیجند هغه ښاغلي تاسو ته په دې خپل چینل باندې راولم. بیا کوشش مې دا دی چې په دې ښاغلو باندې د دې د ژوند ته د دې د فن ته کتابي شکل ورکړم. تاسو زمونږ دغه کوشش ته دغه کاوش ته په درنه سترګو ګوتل لا ما دپاره ډېره لویه خبره ده. نن چې د کوم ډېر محترم د یو ښاغلي مرکز تاسو سره شریکوم نو غالبا چې تاسو د هغې عکس ولیدو نو زه به څه ویم د هغې په حق کې صرف دومره به ویم د پښتو هغې ټپه دی چې ستا د ښایست ګلونه ډېر دي جولای به تنګه زه به کم کم ټولوم. د پښتو فلم د پښتو د فلم آغاز په 1938 کې شوی. لومړی فلم د پښتو لیلا مجنون حمزه بابا رفیق غزنوي جوړ کړ. بیا دغه سلسله بنده شوه. بیا د پښتو د فلم آغاز د اسپان شیربانو نه په 1988 کې د هغې د جوړولو آغاز شوی دی. په اویایم یا یو اویایم کې هغه تاسو د سینما په پرده کتلی دي. دغه فلمونه ځان ته ډېر خلک راښکلي دي نو په دې به خبره کوو. خو دا وخت چې زه د کوم ښاغلي پیژندګلي تاسو سره کوم بلکې هغې به په خپله پیژندګلي وکړي. اول به خپله پیژندګلي کوي بیا به د هغې نه فلم ته راتګ او په څومره فلمونو کې چې کار کړی دی او دغه کیسې به تاسو اوري که خیر. نو ډېر محترم جمیل بابر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جمیل بابر صاحب خوشحاله یم او دا کتونکي به هم خوشحاله یي دا اورېدونکي به هم خوشحاله یي ځکه چې ستاسو نوم چې دی لکه د لاندینی اسمان د ستوري په شان ځلا کوي خو زما خیال ستاسو د ژوند نه او ستاسو د فن نه خلک خبر دي د ژوند نه نه دي خبر. لږه پیژندګلي وکړي چې جمیل بابر صاحب څوک دی د کوم کلي دی چېرته زیږېدلی دی په کومه نیټه زیږېدلی دی او د والد صاحب نوم څه د کوم خاندان سره تعلق دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه تاسو په ډېر تعریفو کوم دومره مقابل زه پیرګی کې په تقریبا 50 کې زیږېدلی یم. پیرپی کې 1950 کې میاشت کومه وجي میاشت 2 سپتمبر. ها 2 سپتمبر. ها والد صاحب نوم میں ہو میر رحمان غازی. غازی میر رحمان اغم یو نوموړی شاعر د وخت. ها کتابونه میو سوچتا. ها واخرا ور شلا و پس تو خو یو چاپتی کتابونه او داغه دا دغم کله دې نو سکې میو تو پرتی. ها د سو کې هغه کار کړی دی. ها جی بیا ما خیر دا خو نوې خبره نه ده چې زه فنکار جوړ شو په محمود کې ډېر د وطن دی چې د خبرو فلمونه نو شروع ګل حمید خان زمونږ د پیرګی او ډېر نومولی ستوریو د هندو پاک او ډېر سبا اول کې هغه مطلب دی چې خپل وخت تیر کړی دی. عمر وسره وفا نه کو هغه ځوانه کې ځواني مړ شو. جمیل بابر صاحب فلمونه د بروس راځو لیک ذاتی ژوند تاسو سبق کم ځکی وي سمره سبق مو وي سبق ما تقریبا بي اي کړي دي. خالي او ما مختلف ځایونو کې سبق دې لپاره ویلې دي چې ما ټول نغر کچ کړي دي. ها دروانه وزیرستانه پورې تلې ما داغه وجه صرف دادا چې زما وارث یې ونمستو اسکول کې اسکول کې نو چا به کم خواتلو نو مونږ به ورسره لکه کډه په سر کړو. ها جی نو مطلب دی چې پینځم شپږم موم دا ټول تنګې دي تو تورم زه یې وتمان زه یې دا ټول د لسم مې بیا دا لغه نه کړې وتمان زو نه. ها جی ها نو دا ټوله لکی را لکه ما ته پیژنګلو دا وانه پورې تلیو کانی ګورم کې هلته ما سلورم جماعت ویلې دی درېم سلورم. ها لکه دا ټوله پښتونخوا مې ښه کچ کړی. ها تاسو سوارلسم پورې سبق وی یو پښتنه به بلم درنو کوم چې تاسو د والد صاحب نوم واغستو رونه خویندې سو تاسو وی یا یی؟ ها مونږه او خو پنځه رونه څلور خویندې. ها او اوس دا خویندې یو ورور. ها فلحال پاتې نو باقي جون چې سمره وفا وکړو. تاسو نور رونو سبقونه تعلیمونه روزګارونه څه یو خو ټول نه مشره چې هغه ډېر ښه مطلب دی چې ټیکنیکل انجینئر یو مختلف دیونه دي پوهه تا پوهه دي وغیر چا په دې کار کړو دویم کې هغه آرمی کې و. ها جی لیکن نمونه خلی نو خالد زمان د مشرینو. ها جی
شالم خان دویم او هغه موږ سره وفات شوی دی کړه الله دې وبخي خان هغه ارمی کیو دریم نمبر شوکت کمال بابر هغه پروفیسر او د پولیټیکل ساينس د احمد آباد او د مخ کی مسیره وغیرہ دغه کی خزي مخ کی رست شوی دی په دغه د ټول عمر کې کړه دا دغه ریټایر ټول له زمو یو کشر مو وجاهت کمال خزي هغه انجینر او د سعودي عرب کې عام وفات شوی دی خزي او سیکنډ لاس زیمن و سره ذاتی ژوند خبرې شوې نو بیا به راشو ستاسو فن ته به خیر دی رستو راشو نو دا سلسله به سرته رسو چې ستاسو بچی څو دي او واده مو کوم ځای کې کړی دی بچی فی الحال زما پنځه دي ښه نو د نورو اراده مو شته سر نه ویل نه کوي مشرې دی خو خیر سعودي عرب کې دی هغه د مخکنۍ ښځې نه وو ښه لکه ودونه مو دوه دي تقریبا هو دوه دي ښه دواړه ژوندی دي دواړه ژوندۍ دي خو دا یو هغه خو بل بیا پیسه ختمه شوه هغې سره ښه او دا فیلال دا شته نه دا واده یو د مینې و که څنګه که ارینج میرېج ډېره بس دي کې زه څه نه شم ویلی ښه خو چې په دې پوهېږم چې په نیت صفایي نو که هغه نه غلط کار هم وشي نو خدای هغه ته هغه نیغه کړي لار نیغه کړه بس او مشرې ځای مو شو او زما په کار هم راځي او خپل لکه تاسو دواړو کورودان نه بچي دي او مخکې نه یو دی او د دې نه څلور د هغې نومونه څه دي د بشری بشری زوی نوم دی د هغه فیصل رحمان بابر فیصل رحمان فیصل رحمان دا دې نور چې دي درې لونه یو درې ښه نو درې لونه بس یو نظیفه رحمان بیا ورپسې دا څه ورته وایي د لومه رحمان ورپسې امن رحمان ټولو نه کشر چې کوم دی نو هغه اذان رحمان ها ماشاءالله سبقونه ویلا ماذا ټول سبقونه وی ها ها رازو ساسو فن پلو فلم ته څنګه لاړې دا خو ډیر ګران کار نو اوله دای چې شوق بند هر دې ته بوزي دا ورې شوق پکاري او شوق سره یو ټکی بل ډیر ضروری دی چې آغا ځان تلل وته وي یا د خپل ځان اندازې لګول چې آیا دا لار زه اختیاروما نو دا بزو سر ته ورسوما دغه ټول اونچ ریچ باندې پوری پورا مستقبل پورا جون دی نو په هغه تل چې ما ځان اوتللو دغه نوخار کالج کې جشن بهانا چې په تری کم سره 67 وو خاجي هغه کې ما ډراماو کا شکست فتح هغه ما صرف دې د بارو کا چې آیا ځان خو وګورم شوق خو لرم دا سټیج ډراما وا سټیج ډراما وا شکست فتح دا غي نو احمد ندیم قاسمی سی بغدی کړو او دا غي وخت پرویز کلیم ما په نه بل و دا پرنسپل خاجو کا واسطي او هم د ادبي کایپ انسانو خاجي خو مطلب دی ادب سره دا هم خسته ډیر شوق خاجي دا غسر مخبل ځان تدل لپاره کړي وا چې آیا یو لار ته اختیاري نو ځان وګوره دا کولې شي کنه شي کولې خاجي خا نو دا غي طریقه دی چې ځان ته بد ځان په نظر نه ګوري ځان نه بروزي نو بیا به ځان ته ګوري چې آیا ځدی کی سنگ کارم مطلب جی کم فن وی کم هنر هغه کې بزان رکی رکی مو نه بدنا لکه ځان بچی کې ځان بچی کې ځان بچی کې ځان بچی کې چې مان مخ کې دادې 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 ابستا ائیډیا دی بیا به ځان ته دی چې په دې لار عزت لې شم سره جوړې دې شم دا غونه به زمو شوق دی دا کار ما اختیار کو دا اکثر د دې خلک غر کې شوق سره بدن تلې فلم ته چلاړې لومبه فلم او تاسو فلمونه کتلې شوق پیدا شو د چانه متاثر شوي دا شو کو خیر زما د ځان نو او جی بیا پکې د پښتو دا دغه شروع شو فلمونه نو دې سره لګ دورم تازه شو نو ما د لوګو چې مخکې اسف خان صاحب ته لیو دا بیا د میجر د خو دې مخې دیم ته لیو اگر نوې نوې کنه دا کدا کار شروع شو نو زمونږه د ډرامې ریهرسل کېدو نو جازیب سہیل وو اوس ریټایر وی تاسو وی دا پی ٹی وی ډرامو پی ٹی وی ډرامو دا فلمونو ته تل اولریډي هغه هغه نه پس بیا دې پی ٹی وی ته راغله نو هغه کوم پروفیسر چې زموږه انچارج وکنه نو هغه مرګره نو هغه ته وی رمو ریهرسل کوو نو راشه تاسو لګ چک کې وی ګورې رجان زیر شویل هغه د سره زما الیک سلی کو شو د چې زما ریهرسل وکړو نو هغه ته یا ماته بیا دعا سلام کو ویره تا ته وسه چل کو خا ما یره جی زما هم ډیر شوق دی وای خا ان شاء الله
خوري بخير دي وسغينا پس مدام دې دې بیا هغه ته په خبر کې دې لا دې سفور یو یو څه ورته وې اها ها یا پټنده کوي وته دا غنده کې او نو اته بیا دغرا دغرا زمو دا چې ګروپ ولګ یا کنسپ شو یا دې ژوند شو زه شو ما کلا کلا بجا فلم یا فلم پکې راتو نو بیا موږ لکه پروګرام جوړ کړو نو بیا زه ورغه مرته لا ورته لا ورته سمت خان و دې سره دلته بیا ایډیټینګ کول په ایډیټینګ کې نو به ضرور بیا ورکوې مو نو کار ډېر شو به ضرور بیا کوم یو فلم ولومبه چې تاسو پکې راغلی او هیرو راغلی سایډ هیرو راغلی نه ولومبه مته چانس څنګه مته چې راغو کنه نو مته ورکوټ ایرول درکو ورکوټ ایرول داسل چې دا درې خیبر شوټینګ تقریبا ختم وو تو د دې یو دا انګریز یو رول به پاتې یا به په کیچول و اضافي یا به ور یاد شوی چې یاره دام کول دي نو هلته کې هغه یو سین جوړ کړی وو د هغه ګل صاحب دفتر مخامخ چې کوم دی ایور نیو سټوډیو کې هغه کې هغه شوټینګ کول خاصي زم ولاړم داسې نوی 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 بنده خو ډېر د چا خبره چې پارز کې بس سر وردن نه کوي نو ما ته چانس سویل وو هغه یو کریکټر دی دا انګریز کې نه برابر کی بس بیا سین ما انگلش کی چکی ہوا چھوڑو آگے نہ بس بیا چل سو چل اغه در خیبر فلم لکه تاسو ور مېږه خیبر ها بیا دا سلسله شروع شو بیا شروع شو نو په مخ کې را ل بیا بل کوم فلمو یار اگے نہ پسم ما یو کړه خپل وی د خپل خاور کو هغه فلم ما بخیر رو نه وته ها یکم خاصه رولو ها بیا دا سی رو رو بس سره سره بادشاہ بادشاہ ور سره بیا رو رو دا سی خوند زیاتې دو بیا خو کریکٹر رول خو مضبوط رو نه خاصه خاصه نو بس بیا با افر کی دا بس ور مو کې روان لمبه کم فلم چې تاسو پکې هیرو راغلی یره ډایرکټ هیرو په خیر یو څوک یو خو دا ما خپل رول دا انټی هیرو چې زما سره په خدای ها ویلن لکه ویلن ټایپ خو کړه کې په قربانی مربانی ودا سي کلیپ نه پوري کنه ها ها نو هغه خو دې ست چې کم خرو لا چې دغه ولا وره ماته بیا فور پول دا قدرت طرف نه ها چې دا کما خپل روایت داسې جوړ کړو چې ما بیکار رول نه کولو نو هغه ته خدای جوړ ورکړو کله خرو به ماته راغلو نو بس هغه چا خبره چې برکت پکې خدای چور او بل دا چې ما غوسته ما نه به یو فلم هم نه اوزګار شو هر کې به هم خو زما دا عادت نو زما هر یو چې دیکھ بال کې چڑے به مو کوما نه کوما ما به غړي کې جوړه تاسو به سبجیکټ یا کسی ته یا ډیر ما و سونه فلمونه به تاسو کړی لکه سونه فلمونه کې به مو کار کړی یار شماری نے میرے دی کو ما پر خیر سو یا تیا سلو پور وی داس پنجابی اردو داس ٹول کی گڈ ورڈ ملا ہوئی نو پنجابی اردو کی ممکار کرے او پانے دا ہا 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 دا پورتو کم داس فلم چی تاسو زلتا پر وتی تاسو د خپل کردار نه پک مطمئن یی اصل خبر اجی صاحب دادا چی فنکار مطمئن کی دو پوری گران کر دے نمبر 1 دویم دا یو سو خیر زمبا دا چې پخو لکه شکاری شو خبره د عزت دا تر جوړه دا داسې نور دا ګنکپ لکه دې کیس دا اقرار دا پرفورمنس سمبارجن پاکستا خو اصل دا آرټیسټ چې کم مطلب دی چې تمنای یا دغه نو هغه وایي چې زه خپل فلم جوړ کوم هغه کې داسې دا نه چې زه رول کوم هغه کې داسې څه سبق یا داسی کریکٹر چې د وخت حالات سره هغه سمون خوري چې څوک دې سس دکی 50 سال سره کی ستاري می خپل خلق لګ لک وو خو دې چې هغه غني داسی سوچ خشته سوچ چې هغه هر کا طبقه خو دې خو بس د بده قسمت زمونږه د میډیا چې کم لاس کې دا نو دا هغه پازیټیو سوچ دې صرف پیسي سوچ چې چاله رلې دې نو هغه مو داغه انڈسٹری چې هغه هر انڈسٹری دا کې بندا غاری دی برکت ته لګا کوم چې د پښتو فلم انڈسٹری دا جمیل بابر سی یو وخت کې د پښتو فلمونو باندې په حاشیه او یانې یو دور راغی او چاپ په لګیدو دغه دوران کې تاسو په فلم انڈسٹری کې وای او کوي نو تاسو دغه خبرې مخالفت یا هغه فلمونه من انکار کړی دی هر وخت من انکار کړی دی هر کله چې یو فنکار د مهنت نه
ځان پټی کنه هغه دا هر بیس ته مری نمبر ایک دویم دا بھیڑ چار ورته وای چې پښتنو کې مشته دا نور زمونږه خلکو کې ومشته چې یو فلم ته وګوري چې یاره دی ښه لاړو پسه لاړو په فحش گانې لاړو دی پکې زر زر غړپ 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 درې څلور به پکې واچوړي ځکه اده د پیسې سوال دی چې وګټي نو دې د وجې هغه پوره فلم دی نه فحشۍ طرف ته جوړي دی مطلب فلمونه پختون کلچر او داسې نه وسره بدنام شو دا ډېرې لری خبرې دا پختون کې نو هغه د پختو مرسته خامخا کوي هغه کې به پاکستان یتیم وي په هغه کې به مسلمانې وي په هغه کې به هر شی د هغې به هغه جواب دی دا طبقه د هیچ چا جواب دی نه دا صرف پیسې ګټلو ته تپوس شته نه ډنډه شته نه همدغه به یالي تپوس په کار دی دی جمیل بابر صاحب دا راته وایي چې د فلم نه علاوه تاسو په سټیج یا په ټلویزیون ډرامو کې کار کړی دی ټلویزیون کې ما کړی یو څو ډرامې خو داسې سټیج باندې ما خاص نه کړی کم داسې یو ځل نه وکړي دا فنکاران دا هنرمند دا اداکاران بهر ملکونو ته ځي او لکه خصوصا امارات او یا نور دبي وغیرہ دغه ملکونو ته ځي قطر ته نو تاسو داسې کوم موقعه راغلي د تری یره زه جانبوش کا نیم تھڑے اسی زه بای دی خپل دغه باندې دلو خپل چور باندې برګری سره اسی بیا هغه مطلب دی چې دا ملاقات ملاقات اخوا دی په دغه هغه ما کړی نور دغه شی ما ته ځان باندې ښکاری منه خا ما به ټیکټ لګي بیا به راځي بیا به واسي په زو تر ها دا راته وایي چې تاسو سره لکه هیروین به واخلو که نه کومه هیروین داسې وه چې هغه بعضې وخت کې د سړي طبیعت داسې وي که نه چې نظر پرې باندې خبر شي یا چې دی نو دغه عشق و محبت ته بیا هلته فلمي دنیا کې خلک ودونه هم کړي چې د ناکامۍ سره مخ دي داسې کوم واقعي سره خو تاسو نه یې مخ شوي نشم ویلو خواسی اندهون یاسمین زما خو خواسی یاسمین خان دیر خپل خزوا خسته پخته و یوسفزی پخته و بیوی داغی اگه دا داغی طبیعت خود داسی ورکڑه و دا نرانو خوندی دوستی بی کولا کل کل کپڑه بی پنجیداری سپلایی دا گرگانو کمیسا آه داسی بولداری دیر خخزوا دیر مطلب دا جی دی قابل و چی بنده و سر مده تعلقو خد دوستانه وارا وادا نران خونه دوستی به ساتلا دغه یو زمو ایدیا لو بخوا خو هغه سلام جون با فون کو تاسو سره هیروین راغلی د پکم فلم کی را یو شو فلم نو کرا غلی نو راغلی نمونه درته نه دی یار یو دا خپل فلم مو کو شو پر داسې ډیر کم داسې یو شو داسې زه دې پسې مو غلی بریری ولټم ها ها دارا ته وایې یمیل بابر سیب سونه مو دوشه چې تاسو د فلم نه لاس غسی دی یره 15-20 کالونه به شوي خو دې بیس کې ما لږ ډېر کار کړی دی شاید فلم پروډکشن سره خو هغه مې یو دوه کاله کېږي ما انکار په دې وکړو مې دا خو چې هغه بیړ چال دی دا سو کله پلاره او خو دې خو مې دا مطلب دې تاسو د اوسني فلمونه چې دی دا تاسو په معیار پوره نه دي ځکه ورکې کار نه کوئ نه نه زه پوره یو سینجا فنکار ده یا خو داسې رول په کار ده چې هغه څه رول خو وي که نه پلار به څوکي په فلم کې پلار ځي هلته رکمې دلته خو یو رول دی خو اوس هغه چا په در باندې ولګي لکه څه ټایټل رول وي که لږ وي داسې څه پازیټیو سوچ والا څه خسته آیډیا وي دغه زموږ زړه غواړي زما خو دا کار پاتې ده زه به جوړوم فلمه چې دا فلم څه ته وایي دا فن څه ته وایي نو دا کم کم رول دی په معاشره کې په ملک کې دا څنګه ادا کیږي دا څه دا دی خو ټول هر څه پټلی نه دی خو پریوتی دی خو غلط رول ادا کوي مطلب دا چې تاسو دا ګڼئ چې فلم د معاشرې د اصلاح لپاره هم جوړې دی شي او فلم چې کوم دی نو په ماحول کې په چاپېریال کې بدلون هم راوستی شي خلک زده کړه کولی شي تعلیم تي حاصلولی شي سبق تي حاصلولی شي جمیل بابر صاحب دا راته وایي چې داسې کوم ډایلاګ د یو فلم درته یاد وي او هغه راته وکړي نو یره دی وکه و زما دماغ کې خپل په قرون کې یو د باد شاه باد والا کو ماشوار ته ورځي کنه چې هغه وای دا سي او زمانم باش خان دی زه د سرین په پنج کې تاو باسم ماشاءالله تاسو په واسه کې اوس هغه ګوج دی هغه ګیر دی او که تاسو ته دې وخت کې د یو ښه فلم افر لکه زه ویمه چې فلم جوړو او په کلچر په پښتون کلچر فلم جوړو نو څه خیال دی
زادم چې زبې نامم درکم واسیو پکې کارو غما زما د تم زما دار مان دې کو زما چې درکم خیال دې دا کار بس د پخپل کوم زکه چې قربانی والا یوم نشتا تجربه یوم نه کوي دا ټول وجه پیسې پکور دا پیسې پیسې جوړه ما مطلب دې چې پیسې دا پر دې ارث کوي دې فاشیم کوي دې مړه کو هغه ڈائلاگ ایم ټول د ګرامر سره غلطي بنده خپشي چیرې دا دا چې کومه وایي جمیل بابر صاحب دار ته چې فلم ډایرکټران چې کو نه تاسو لکه په فلمي دنیا کې پروډوسر هغه ته وایي چې کله ہر زی کے موجود کار کولو والا کار غستو والا چرت دی آگے دا پتہ میں شوقین پکار دے اور پتنگ پکار دے دارا تو جمیل بابر صاحب کتا سلطان سے بعد اپنے ویٹ چینل ریالٹی دی کہ کمی ڈرامہ کمر ڈرامہ کے دتا کار کولو افروش نو کوي ایک یو مسئلہ خدای کنه چې پرایویټ چینل خو هاي خو تا د پد پیسې لګی نه پیسې بس وای چې وګو ټو نه دستانو د پیسې ورګی نیوی نیوی د ډار نه راټینګی دغه شی دل دغه بند سمون نو خوري کنه تخفل شو چې هغه ارتست پیسې ورپولې شي دا خبر تاسو سره شعر او شعرا سره موسیقي سره شوق او یا تعلق له خونه لرلې یره مخ خو خیر وو کنه کنه خو اوس داسې چې ته لرې دا چې आवाज راځي او خپل سرګ پروت دی مو داسې ډېر خوند راګي بس مزه یې واله ما بس دغه پورې مو تاسو والد سپ شعر نو دا اثر مونږ دغه شته نو هغه فن چې دی هغه په بل روپ کې راغلی کنه هغه فن شاعرانه فن وو او هغه چې ماده ترانسفر شوی نو داسې فن شیخ یو دی فن مطلب دا چې دا د هغه یو پاک یو یو هغه ساده کور ولا سوې چې تاسو په فلمونو کې کار کړی دی خمو کړی دی یا مخنه دی کړی ور دا خو بندو ګوري د خو بده پته لګی کنه زه خو شکر دی په کم ماحول کې چې ما وخت تیر کړی نو دا اجي صاحب تاسو دعا پکار زه ماحول بدل کړی نه ما انز دا هغه ماحول یا دا هغه خبرې ز بلد مچی لکه څنګه جیسا دیس ویسا بیس ز دی خلاف نه دا مسلمان یو بیس دی او یو دیس دی ساس په بشو کې کوم بچو غوړ چیر دا فلم ته بابا زمونو تاسو اجازه ورکړي یره بچو کې خو مالا ګرس لیدلې نه دی وزامن به دی یو ولته کې دا کوم داس خاص دا ګرس بنده کی کنه هغه بنده په خپل هغه جراسیم منده لیونی کې وغځې ته بوزي تاسو فلم چې سلیما په پردو چلی دو تاسو کلی ته یا علاقې تراغي د خلکو ست تاثیر کلی کې د خلکو ست تاثیر تاسو خو ډیر خوشاله نه وي یره سٹارټ کې خوشحالي بیا خو ایز یوزوال او بلدا چې زمانہ خخ ته شي وي دغه خخ دغه ما د دې څه دې به مرګ نه کړل او بلدا چې سٹارټ کې لګل لګل دغه بیا سره د چې بیا خنه خپسې تکل شي رستو ولا بیا د څه چلوې دغه نه ښکاری جمیل بابر صاحب تاسو خو یو خاندان سره دی وخی کورنۍ سره تعلق لري الله در باندې فضل کړي دی وخت مختیریږي نو د خپل ټل ټکړي خاوندي زمونږ د پښتو فلمونو خصوصا زمونږ چې کوم اداکاران دي بیا د دې اخیری ژوند خنه تیریږي دی دی فن ته د زړه ویني ورکړي دي خو دې تماشره کې بیا غو مقام نه ملويږي سوې تاسو د هنرمندانو ته یا د خلکو ته چې د فنکارانو سره څنګه سلوک کوي اصل خبره دا چې دا د فنکار پورشن چې دې کاندا زمو معاشره او د حکومت نه ډېر مطلب دا چې تیار کې پاتې شوی دی دې کې ګوره یو فنکار تم دا پکاري چې وخت له کار ملاوي کی ځوانه کوي چې سنا سره بچت کوي ځکه چې هغه ته د نورو دا سې دې چې ګټي او بس لوزي یې کنه څنګه سره بچت پکاري دا اوس چې د کلچر محکمې له خوا چې کومه اجازه ملاويږي نو تاسو په دې کې برخه شته یره برخښت دا خدای دې خصادې خو برخه خو دې ته نه وي دوه میاشتو درې میاشتو دا پر او پاره کې چې کوم انډو خره غي جوړ کړي اهل نه اهل بګړو څه پته نه لګي وای دې له دا پکار دي چې دا سي فارم جوړ کړي چې پاغه باندې ډیر کم خلک کی کنه هغه اهلي ډیر بګي دا دې ستاسو سرکاري نوکریاں نه کړي اوسم پنشن نه دي څو کاروبارونه کوي
څوک پکې داسې شته چې چا خبره چې په کارونه هم کوي لکه لګیا دي. دا خو پینشنیانو ته پکار دی لکه زمونږ ودې خلک دي ټول عمر کې نه سرکار نوکری مو کړې ده صرف همدغه یو د فن نوکری مو کړې ده. لکه زمونږ حق دی جمیل بابر صاحب ستاسو د کلي کې بلها شیر دا کاران تیر شوي هم دي اوس هم شته او په یو یو قسم انشاءالله مونږ راځو ریډیو اوري تصویرونه باندھے د کلکتی نا د ڈلی نا د بمبئی نا د ملک دی ګډ ګډ کور پسې ګرځې دلې ما دا چې تاسو ولولې ان شاء الله تاسو به دینه پند واخلي بل ما دا کتاب اوس شروع کړی دی ان شاء الله چې پاږی کې به ان شاء الله تاسو غونډې د دې نوموړو فنکارانو د ژوند او د فن حالات به هم پکې وي کخیر تاسو به د دینه ان شاء الله ما سره په دې برس په دې کار کې برسه کوي چې زه دا کتاب لیکم د پښتو فلمونو خصوصا دا کوم هنرمند چې دی دا سوریا خان خان یا زمونږ دا نور لیاقت میجر صاحب دی خدای پاکو بخیر نعمت سرحدی او بیا چې دی زمونږ ضلع نوخار کې ډیر ټیلنټ دی تاسو پوری آصف خان په شاعرانو کې د خوشحال بابا نواله تر دې دمه پورې زما خیال چې دومره په ګرده په خپل پاکي دي خدای ډیر خدای دې برکت شوله دا شی ډیر سره. نو تاسو زما دې کاوش ته په کوم نظر ګوري یار حاجی صاحب خدے ارجن دس دے کہ ماں ہر وقم کی کرا مرتا تو ریت تیرا وجونا پروگرام دگا اور یہ دو مرتا تو دیر پر جڑ کی قدر سے کہ دیر تاریخ میں کڑا ہے یار کیا بات ہے داو کو رے دا سمنا خستا کوشش تے ہیر تیرا وجونا چا وے م گمان کی منو بالکل لگا مونا میر شی وا وجونا وا دیر تے داس پن او دې ته تاسو دا کم ترتیب یا کم دا کلیکشن تاسو را جمع کړئ ډیر زیاد ډیر لوی دا خو تاسو تاریخ کې ډیر اهم رول ادا کو چې هغه ورکشي وي چې خلکو ذهنونو هغه مشرانو ذهن نه متل تاسو بیا تازه کو دا تاسو ډیر لوی خدمت کو جمیل بابر سے په دغه فنکارانو کې د پخوانو کې لکه عبدالله جان سبزلی خان یا دا میر نسا چشتی چمن جان وغیرہ نو پدې کې کوم واسه تاسو خوخي د صوبت مظفر دا خو تاسو ټول ووري دل نو چا واز په کډر زیات وخت دی اره زما خو خپل ځان لري سیا خبر احمد خان ډیر خو خو ها نمبر 1 ها ها هغه چشتي چا منځار وته دیو موږ سره وځونه دا سه وري دا ډیر ما ډیر خو له واز بالکل ډیر دا سه نور دا سه دا عبد الله جان ته دا دا نه هغه بل تاسو کوم نو وځه سبزلی خان سبزلی خان داغه یو سو داغه دا سه چې ډیر هغه یونیک باندې یو بل خپل سټایل یو بالکل ډیر خواندور دا ډیر مزه لا جمیل بابر سه مونږ مساس یو جهان مرنه کوچ تاسو مونږ په دې قیمتي لازو کې د مره وخت راکو وخت دې تاسو مونږ برداشت پرور دندې تاسو مونږ ته هر کله وي او پښتانه هم دغه شانوي چې هغه پښتانه اقدار ژوندی ساتي تاسو دغه اقدار ژوندی ساتلی دي الله دې تاسو روغ جوړ ژوندی لري تاسو اساسه زمونږ د پښتو ادب د پښتو کلتور تاسو ډېر لوی خدمت کړی دی باید پښتانه تاسو په درو نظر وګوري جمیل بابر صاحب دې زمونږ به هر څه کمرونه دي کم ملګری دي کم دوستان دي ان شاء الله تاسو د دې لپاره کې شو وګوري نو مونږ به خپل نظر نه خبروي جمیل بابر صاحب او جهان پر لګ مخې دی ویلې وې دراتلو نه ما دا پتا نه سو دا څه نن تاسو وګنو بند دغه مې بس دا تاسو مونږ له چې کوم مینه یې راک کنا مینا نو دا جی مونږ ته پډیر سم منظر دا ډیر سر الله مو ډیر خوشاله سر ډیر ډیر مننه ډیر مننه ډیر ډیر